الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. د ایمان د فوائد سلسلہ شروع لنډ دا چې د ټولو خیرونو راخون کې او د ټولو خیرونو ذریعہ اغه ایمان دی. د دنیا او د آخرت د مصیبتونو نه بچاو او د فواید د حاصلولو د پاره سبب او ذریعہ ایمان دی. او عدم ایمان، ایمان نه راوړل، کفر اغا چه پا هر درجه کیوی، که یهودیتی، که عیسائیت تی، که اندوتوب دی، که سکتوب دی، الکفر ملت واحدا، د دنیا و د آخرت د تاوان ذریعہ اغا عدم ایمان دی. نو ارکل چه د فائدو حاصلولو سبب ایمان دی او د تاوانونو ذریعہ هغه کفر دی. نو پکار دا دی چه د ایمان کارونه هغه در باندې آسان شي او د بی دینی کارونه د کفر سیزونه دا غینه په ډډه باندې اوسېږي. ولفظ الكفر من غیر اعتقاد بطوع رد دین باغتفال. د کفر کلمات ویل ځان به دې ځای ته رسولی او تب غافل ای نا خبر وای. دیو جن ډیر احتیاط وکار دی. نو لس فواید مخکی جمعو کی موقع په موقع بیان شوی دی. یو لسم فائدہ استغفار او بخنه غختل د ملائکو ایماندارو لا. کتابونو کې د علم دا لیکل شوی دی
چه پپا کو جگو بانے تاسو سوال او کئی دا قبلی گی دا پاکو جگو مطلب داؤں ویلے دے چه اغد ملائکو جبا دا اغا پاک دی داغی جبی ملائک پاک دی لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون دا الله تعالی زربر نافرمانی نہ کئی جس حکم وتد الله تعالی دے طرف نہ کی اغسر ترسی حدیث پاک کے راضی کلچی اورور مسلمان بل رور مسلمان لا دعا کئی چه دا قبول شو دعا گانو کی دا مور اپرار دعا دا وسر استازن دے دا خبل بچو شاگردانو پا حق کی دا مسافر دعا ہم دا نپائی کے دا ہم دا چه دعا د خپل رور بل رور مسلمان غائب لا ملک و سر اولاڑی ملائک شته دی کله چې بل مسلمان له دعا وغواړي نو ملک وی ولک مثلو تعالی دیوم الله تعالی دغه سیدر کی دغه رنگی د فرض مس چې اوشو او په دغه ځای باندې ناستی بدعات والا نه بدعات نه کوي گاونډی ته تکلیف نه رسای خوا کې چې کم ناستی او په طهارت کې ناشته ځان به او د سکه نو نو صحیح حدیث ته فرشتي ملائک دعا کوي اللهم اغفره وارحمه الله تعالی د تبخنو کا په زبان رحمو کا نو یک دم پاسیدل نو عالمانو ترجیح دیل ورکڑی دا چه ذکر و آذکار دعا گانے کئی یو خو زمن دا امامتی دعا گانی تا خو پا شریعت کی دا غنشت دعا امامتی پا مسکی دا دا انتظار بنا کئی چه خامخا امام با لاس پورتا کئی زبا پورتا کوم اغیبا مالا خبرداری کاشن را کئی زبا هم خبرداری دا اخلم سلام سرستا دا غصرا ربط ختم شو ہاں احیانا کلا حادث را شی دمڑی شی یو مریض مطالبو کی بل حاجت من اغاز اوی چه مالا دعاو کئی ای کی بیا تیزوالی امشتے دے پا جمع اثر امشتے دے اغیطا اتفاقیات ہوئی رسول علیہ السلام باران نکی دو موس کی صحابی ادرے دو وی جی ساروی حلاک شوال تکلیف تے رسول علیہ السلام دعا شروع للا یو جمعہ اوارے دو مسلسل بلا جمعہ بیا آغا ادرے دو وی باران دیر شوے دے معلوم تباشر نبی علیہ السلام موس کے شو اللهم حوا علينا لا علينا اللهم على الاكام والزراب والاوديه ومنابت الشجر دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم شروع کړل الله دې چرچا پیر وګرونو باندې د بوټو د زرغینو دو په ځایونو باندې باران او وروا زمونږ نه چې دن اغا اخو او وروا اثر او فائدې به مونږ ترارش خناستا
او دعاګانې کول ذکر کول چونکی دا مستحب دی نو کلا کلا پاسیدل او د سنت ورستو دغه خپل اذکار هغه برابر اول چې التزام رانش مستحب باندې دوام هغه شته خو التزام نشته چې مخامخ ادا کوو کوم بل نو هر لزوم دوامی خو هر دوام لزوم نه دا به سوچ او فکر کوي نو لکه څنګه چې دا اسباب دي د دعا د ملائکو نو سورت حم میم مومن کی قرآن کریم طرف تا ترغیب الله تعالی ور کوي یو ډیر عجیب تر سره او دا زمونږ د اکابرو د مشایخو د شیخ القرآن رحمت الله علیه د پنجپیر او من داغی د شاگردانو قائد محترم صاحب نور چې څومره شاگردان دي داغی نه دا اوریدلی دي چغی بدا سداوی کری ته چې لړشی علاقی ته لړشی کار بشورو کئی چې خط راغلی دی الله د طرف نه کتاب راغلی دی راځئ چې بیان وکړو شورو بشي هغه بدای چې حامیم تنزیل الکتاب دا قرآن کریم دا خط دا دورات لل دا اللہ تعالی دا طرف دی دا غو صفت نس دی نو پا اول دا سورت کی دا اللہ تعالی صفت نس بیانی کی العزیز زورور دے خلاف بینکے سزا بدر کی العلیم پوہ دے پا کارونو خبردار دے پا پٹاو بخکارا خبردار دے ست پنان دی او ترغیب دے غافر الذنب بخون کے دو گناہ دے توبہ و باسا دو گناہ بدر تماف کی غافر الذنب نہ صفتن تگور سنگ بخون کے دو گناہ دے توبہ و باسا قابل توبہ او کتوائے دو توبہ نو باسا مام شدید لقاب کتوائے مقابلہ بہوکم ماز اللہ نزد طول دا اللہ تعالیٰ سر مقابلہ نکی گی آد قدرت او د طاقت خاوندے لا الہ الا هو الیہ المصیر دی خط کے دا مسئلہ دا چې بے داغنا بل سوک مالک د نفع نقصان متصرف اختیار من نشته دے نہ ملائک شته دے نہ انبیاء نہ جندی نہ مڑی چې دا تصرفات او اختیارات چلئی دا سی وہ وے مسئلہ اس دا خط چراغ لے دے دی کہ بہ جگڑا سوک کئی ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا خدغا کافر چه دین وایا گورے جگڑے مکوا بیا ورس تو خفای لمقت اللہ اکبر من مقتبکم انفسکم او دا تاریخ بشورو کی نو ترغیب بدا سے چلائیں چه کما مسئلہ دا صورت بیانی فدع اللہ مخلصین لہ الدین وقال ربکم ادعونی استجب لکم دا مسئلہ پدی کتاب کے دا پدی خط کے دا دی طرف تا ترغیب چے ورکے دا مسئلہ چے بیان آئے آیتون پدی راجہ مکدی صورت کی اول 14 نمبر آیت بیا اور پسی آیت نمبر 62 بیا آیت نمبر 64 ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو 65 فتبارک اللہ رب العالمین 64 62 63 62 او 64 65 دا مسئلہ چے بیان کی نو دا پکی مرس کی ترغیب ام دے چے سوک دا مسئلہ امنی دا خط امنی ملائک اغلم دعا غواڑی صرف اغلنو دا اغا خاندان بچولم دعا غواڑی اغا دا دے الذین يحملون العرش اغا ملائک چے غید اللہ تعالی عرش پورتا گئی يحملون العرش ومن حوله او سوک چی چاپی ردی سوک چی چاپی ردی دچانا دو عرشنا یسبحون بحمد ربیم پاکی بیانی سرد سنا در رب ویؤمنون بهی
اغی پا اللہ بانی ایمان لری پا لا الہ الا اللہ ایمان لری ویستغ او یؤمنون کی دیتا اشارہ دا چی ایمان گورا اچت سیز دے ملائکم دا صفت اغی کشت دے بلکہ انبیاء کمشت آمن الرسول بما انزل الی من ربی والمؤمنون یؤمنون بی منگو تاتم دک خبر دے ایمان روڑا دا ملائکو کمشتے انبیاءو کمشتے نظان کے پیدا کا وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا بخنغواری دغا ملائکو لِلَّذِينَ آمَنُوا دا پارا دا آغا کسانو چی ایمان روڑی دا موحدین دا پارا آغا آیات کریم را تحل شو چی وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضُ هل تمن راغل دے من ہر دے کی دو عموم دا پارا نہیں کہ لا صلاة لمن لم یقرا چھ پاتحہ نلولی دا غموز نکیر امام پسی ممکن پاتحہ وائے نا التا مقتدی تے مراد ندے منفرد مراد دے زان لمس کون کے مراد دے امام مراد دے او تا چھ امام او اعلان دا غو ویلستا ویل دی کنی دلتا یستغفرون لمن فی الارض مشرک دا پارا خو بخنا غختل نشتے چی یستغفرون لمن دلتا من داغل دیم وما کانا للنبی والذین آمنو ان یستغفرو للمشرکین اللہ وی پیغمبر او مومنان لجائز ندی چی دی چی دنو مشرکان لبخنا غواری ملائکم ایمان دار دیر مشرکان لبخنا نغواری نا یستغفرون للذین آمنو بخنا مومنان لغواری دا داغی تفسیر شولو ندارنگی لا صلاة لمن لم یقرأ ابو داود بوگوری ترمذی شریف بوگوری لمن یصلی وحده دا داغا چا حکم دے چزان لمز کئی دا داغا حکم دے زمادن تک دا مقصد دے خپل ز مقصد نرازم یستغفرون للذین آمنو ایمان سبب دو بخن غختلو دا ملائکو دے دا فائدی چی من ذکر کوری دا پکی دا فائدہ او سر پی تالن ربنا وسعت کل شین دا داغی دعا بیان دے اے زمانگ ربا ہر شیطا پر رحمت کی راگر کڑے دے ستا رحمت تی فراخ دے جسو کو ترازی ستا علم فراخ دے فغفر للذین تابو چھ دے شرک نہ توبو باسی او ایمان راوڑی نوغی تبخنو کا واتبعو سبیلکا ستا دلارے پسی روان دے قرآن کریم پسی وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمُ وَدِيدَ جَهَنَّمْ دَ عَذَابْ نَبَشْكَ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا قرآن کریم دا اللہ لحرد واتبعو سبیلکا رَبَّنَا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنِ لِلَّتِي وَعَدْتَهُمْ اللَّهِ دِي دَاخِلْ كَبَاغُنُ وَتَامْ دا میشوالی چی داغی دا بنگلو دا لادی نہرون روان دی او تا دی سر وعدہ کڑی دا وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِمْ آسوک چی دا دی پپلارانو مشرانو کی موحدین دی نیکان دی اغیلوں بخنغواری مشرک لنو او دا دی خضولام دا دی خضولام دا اصول شو او داری چی دی سخرگنے اس پرو و ذریاتیم دا دی اولاد تم بخنو کا انکا انت العزیز الحکیم وقیم السیئات اللہ دید عذابون نبچ کا ملائک وی ومن تقی السیئات یوم ایدن سوک چیتا دا قیامت پر از بانی دا عذابون نبچ کی فقد رحمتا تا پی رحمو کو اللہ دی موتا سبنیو کی اب یا وید وذالک هو الفوز العظیم حاصل سراوتو ایمان دار اللہ ملائک دعا غواری ملائک والا دعا غواری ایمان دور اچت سیز دے دا دی ایمان فائدہ شوالا علامہ ابن قیم رحم اللہ اختصاراً ویلی دی او داغی داغ تفصیل شو یو لسم فائدہ دی ایمان شوار دو لسم فائدہ دی ایمان اگا دادا چی دی ایمان پا وجبانی اللہ تعالی رنا ورکی قیامت کی او مغفرت دو گناونو کی یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولی یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون به ویغفر لکم سورة حدید کی رازی سورة حدید آیت نمبر 28 اتیشتم نمبر آیت دو سورة حدید ویشتم سپارہ
یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایماندارو دا اللہ تعالیٰ نے یری گئی، یؤتکم کفلین من رحمتہ، اللہ بڈبل اجر در کئی انڈی دخبل رحمت، یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا، اللہ برنا دل گرزئی تاسب پاغی بسی زئی بخنا بچ دن اغا کئی، واللہ غفور رحیم، ارنا بکم زئی سنگ بئی قیامت کے بئی دین مخ کی آیت کو گو رہی او اغا چ او گوری تا تو پتہ ولگی آیت نمبر 12 یوم تر المؤمنین، دے قیامت پر ازبانی ایماندار بینی سڑی او ایماندار خزی یسع نورهم بین ایدیم، منڈے بوئی رنا دے دی مخیتا زکا جنت تا پا مخ روان دی مخیتا رنا پکار دے ایمان دو جنا دا قائد دو جنا، او بین ای و بی ایمانی مخی طرف نتوم دا دا آمالو چی دن اگر رنا دا گس طرف تا جاننم دے ضرورت حال تا آگا طرف تا نو شا تا نو مخی تا ضرورت تے دی طرف تا دا آمالو مخی تا دی ایمان رنا بروانی بسراکم اليوم آوازونه بکی کی تاسو له خوشالی د نن ورځې جنات تجری من تحت الانهار خالدین فیها، باغونه دی د امیشه اوسېدو او تاسو بګیا امیشه ای نهرونه به تیروانی لاندې د اونو بنگلونا، ذالک هو الفوز العظیم، کافر مشرک منافق لبدا رنا نهی، یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا، منافقان سړی خزب مومنانو ته وایي مونږ ته لږ انتظار وکئ مونږ ستاسو په دې رڼا رڼا کې تاسو سره ځو، هغوی به ورته وایي قیل ارجو وراکم، دنیا ته لړ شئ یا میزان ته کوم ځای کې چې دا رڼا ملاوې ده هلته لړ شئ، قیل ارجو وراکم فلتمسوا نورا، هلته رڼا ولټوئ، دنیا ته راتښت دین مطلب تاسو ته رڼا ملاوې دی نشي، جہنم ته روان دین هغه په تیاره کې دي، جہنم تیاره ده او جنت رڼا ده، ایمان د وجې نه رڼا چې دین هغه ملاویږي. دی بله فائده شوله د ایمان، او بله فائده د ایمان هغه دا ده چې قرآن کریم دا د مومن د پارا هدایت تھی، او دا د مومن د پارا چې دین اغا ذریعہ د چا دا د علاج دے، دا ولا علاج دے، قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء، اللہ تعالی وی دا قران کریم د مومنانو د پارا کلک والے دے د ہدایت ذریعہ دا او علاج دے د مرزونو، والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر وهو علیهم عمام، او چې کم کافر دی داغی په غوونو کې دروندواله دی، قرآن پہ حجت دی، قرآن پہ غمیږي، اولائک ینادون من مکان بعید، اغی قرآن ته غوږ نه کیږي لکه د لرې ځای نه چې یو سړی ته آواز کوي هغه پہ نه پوهیږي. او ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول دی، ابن مسعود صاحب او دا امام مدارک رحمہ اللہ ذکر کر دے پخپل تفسیر کی دا سورۃ النحل کی، سورۃ النحل کی اللہ تعالیٰ دا گبین پبارکی ہوئی، مچے دا گبین ذکر کئی، یخرج من بطونیا شراب مختلف الوان فی شفاء للناس، دخلی دا مچینا گبین روزی اگورا مچیتا سکلی دی اگو فڑلی دی گلان لکی کی دی زان پخلکی گبینان شفا ان رازی. ابن مسعود سے فرمائی 601 صفحہ مدارک، ابن مسعود سے وہی العسل شفاء من کل دا، گبین چه دے دا دا مرض علاج دے دا ہر مرض، والقرآن شفاء لما فی الصدور، قرآن کریم علاج دے د شرک او کفر د بدعت سره مینا محبت تکبر غرور بغض حسد کی نام دا پزونو کے پیدا کی داغے علاج قرآن کریم دے، نبی آوئی فعلیکم بالشفائین القرآن والعسل، دا دوان دا علاج چیزون اختیار کی دا استعمال ہوئی، یو قرآن کریم او دیم چی دن گبینو، نقل وللذین آمنوا هدى و شفاء، قرآن کریم ایماندار اولا لار خودن کے دے رنا دا او علاج دے، خود نتے جو راہ پر
عالم کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا؟ دے بل فائدہ دی ایمان شولا. آخر نئے فائدہ دی ایمان. دے ایمان فائدہ اگر دادا دا سبب دا رفعت پا دنیا و پا آخرت کی. نور خودین علاو نوری مشتے دی وزر پا دا غذابانی دا ایمان فوائد اگر بس کو مخی میں دا اعمال صالحہ و خبری دی او دا غی فوائد دی اگر دا ایمان سر رسی شریکی دی پاکی سورت مجادلہ کی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. ایمان دار لا دنیا کیم درجہ قبر کیم درجہ آخرت کیم درجہ خاص کر اہل علم دا اہل علم ہی رستو ذکر کو دیتا تخصیص بعد تعمیم ہوئی چھ دا مومن ہم دے فعلم والا ہم دے دی اللہ تعالیٰ پہ درجو بارے چھ دن غفور تھا کئی دا ٹول فوائد دی ایمان دی نو پکار دی چھ منگا تاسو پہ دی خوشحال شو دی ایمان کو دی ذخیرہ بانی او پہ ایمان بانے خوشحالی دل چیز ایماندار پیدا ہے. یورپی ممالک کفری ممالک داغی خبر تن خوشحالی دل او نہ پاگی بانے چیزن آگا خوشحالی کول پہ ایمان بانے خوشحالی کول دا ذریعہ دا کامیابی دا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.